بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یو کس دی هغه د یو غټ دکان نم سودا کوي او بیا دا کس د یو ریړې والا نم سودا کوي. د یو دکاندار لزی او هغه په غټه پیمانه دغه دکان دی چې د څنګه سودا کوي او د سټایل څنګه دی. السلام علیکم جی، څنګه له خیر دی؟ الګ ډیره زبردست ډیره ښکلې سودا دی راوړې ده. موږ ورستانه سودا کوو، بل څه سودا نه کوو. خماوي ما یو 2 کیلو چای راکا او 3 دړې چینی راکا او سره چې کوم دی د لایف بای صابون چې کوم دی درځن راکا. ټیک شو؟ ها د دې ټولو څو پیسې شوې؟ ها د دې شوې 4800 روپۍ. ټیک شو، ډېره مهرباني. موږ ورستانه سودا کوو. ها سودا ښکلې مې دا وایي نه بقای ما راکوه 200 روپۍ زما کېږي. پرې دا اوس سړي دا دومره پیسې لګي دا 200 پکې هم ستاسو شوي واده راته ما ته اوس ځان بد ښکاري چې ستانه 200 روپۍ علم نه بس کېده. اوکې ډېره مهرباني، سودا راکړې جوړم. جی خو ګوګتونکو دا کس اوس یو ریړې والا لزي دغه نه سودا کوي. هلکه ریړې والا څنګه سودا دې څنګه راوړې ده؟ ټانګوان مانګوان خو څه زاړه غونده ښکاري یار. دا مڼې خو هم سخي غونده نه دي یار. د دې مڼو دا کیلو په څو دی؟ په 80 روپۍ. دا ولې د کابل مڼې دي یا تاسو ته ولې نه راوښکولې چې تازه دي او ښکلې دي او سرې دي؟ خو دغه عامې مڼې دي. نو دا 80 روپو په ځای باندې که په 40 روپۍ کیلو راکړې نو به اخلم. دا ټانګوان په څو دي؟ په 80 روپۍ کیلو. ګوره نخرې مه کوه. تاسو غریبانه چې رړې ته ودرېږئ بیا درنه ځان ورک شي، بیا په ځان نه پوهېږئ. د بل ته بټوه دې بیا په جب کې نه خوږه چې الله تعالی مالداران دي بچ څومره ورته وې په دې قیمت راغلي یا نه دي راغلي یا پکې 40 روپۍ د شل دی دا پرېږده. خو دا 80 دا چې دی دا به په 40 روپۍ راکړي. ټیک دی به او دا د په 80 باندې چې کوم دی دا په 30 روپۍ باندې راکړي. دا ټانګوان نه کېږي. تاسو دومره زیات مه شوئ. دا پیسې څه خور خو نه دي راولي چې موږ تاسو له داسې درکوو. یاره بس تانه اړو اخلم نه واده ورته نه بس اړو اخلم یې درنه ده. جی خو کتونکو تاسو په دې کلیپ باندې پوه شوي چې په دې کې ما د یو کس چې هغه سودا کوي چونکې مالدار دی نو هغه ته 200 روپۍ پرېږدي چې هغه د حق دی خو بیا ولې هم واپس ورکړي به خیر دی. او بیا دغه کس راځي د ریړې والا بیا بېعزتي کوي او هغه سره په 80 روپۍ په 80 روپۍ باندې چې کوم دی نو مارېزې کوي او بېعزتي کوي په پیغورونه وله ورکوي. داسې مه کوئ. دې غریبانو نه خامخا سودا کوئ. دې ته اکثر په کورونو کې بیمار ناستي، ماشومان ورته وږي تږي ناستي. دې سوال نه کوي. دې د غیرت په هیله باندې ولاړ وي. نو خامخا ته سودا کوئ چې سوا پیسې ورته نشئ ورکولی نو د هغوی په مناسب ریټ باندې د هغوی نه هغه سودا کوئ. ډېر مینه او ډېر احترام الله پاک ته وکړي چې موږ په دې معاشره کې مساوات قایم کړو. د ثواب په هیله، د الله پاک جل جلاله د رضا په هیله اجازت غواړم. الله پاک امان.